نو دې دا منښت وکړه چې دا کله چې ورته پته وي چې په حمل یم نو منښت وکړه چې دا ماشوم د چا شو دا د الله دپاره د عبادت دپاره او بیت مقدس د خدمت دپاره به دی وقف وي. او چې حمل کله پیدا شو نو اجنۍ وه الک نه و. انشاءالله تفصیل به مخکې راشي. إذ قالت امرأة عمران كلتي وخزي ديمران ربي يا رب زما إني نذرت لك ما في بطني ما منختكري ما منختكري ساد فارا دهب شي بخيت زما كده محررن آزاد کړی شوی دی. آزاد کړی شوی دی څه نه؟ دنیا نه آزاد کړی شوی دی د دنیا نه، یعنی دنیا به نه یې تړلی دی آزاد دینداري دپاره. فتقبل منی قبل زمانا انک انت السمیع العلیم یقینا تاوریدن کې پوهې. فائدہ دلته دا دی وا زنانه د خپل دین وسو سوچ دی وسو کلک پکار دی چې د دین خلکو ته بیان کی د بیت المقدس خدمت وکي د جذبه دغه پزړه کې وا او جذبه اسنو خاوني دین دارو او سوک دی عمران او خاون چې څنګه یې نو اکثر ټکې په دې ویزه کې چې همیشه دي سینې کیږي اکثر دیندار خاون په خزه باندې اثر کوي. خو لازم نه ده چې دي سوي شي، بلکې دي سوي شي دي چې اثر پې نه کوي. لا دي سوي په کې شیر بي دي نه ځي خاون باندې اثر کړي. بل فائدل ته د نظرانی او منخت خو تفصیلی مسائل خو صرف یو مسله به دوه ذکر کړو. د نظرانی او منخت د دې مطلب دا دی چې یو کار په ځان باندې واجبول لازمول نو غوره نه دي چې ویږي. یو کار الله پته نه دی لازم کړی نو په ځان یې مه لازموه، کمزوری سبا له بیا باندې ګوري چې اوس دا پرېږدمه. او که کې هم نو بغیر شرط یې کوه، بغیر شرطه هغه دي شي شرط دا دی که الله دا چل وکړو زه به دا چل دا مه وایه که الله دي شي وکړو شرطونه پکې مه لګوه. کې منښته به دي شي ووایه، وایه د الله دپاره به پلانې کار کوم دا دې په ځان باندې لازم کړو. خو دي شي که پلانې کار وشو نو زه به داسې کومه که الله ماله بچی راکړو زه به دا کومه که الله مال راکړو زه به دا کوم، دا خبرې مه کوه. د الله نه وغواړه و یا الله رایې که یا الله ویې که ماله دا شی ماله دا شی، خو دا نه چې یا الله که دا دې وکړو بیا به زه دا وکړمه. هېڅ هم مطلب شو کېږي، موږ دا نه وایو چې نه کېږي، خو نه کولې څه دي غوره دي. او که کې بیا هغه وکړه چې په کې شرط نه وي. حدیث کې د عمران دی خزي کوم منښته کړی ده؟ بغیر شرط ده دی نه دی ویلي یا الله که تا بچی راکړو ستا د کور خدمت به کوي، نه دعاګانې وکړو یا الله بچی راکړه. الله سبحانه وتعالی ولا د غلور ورکړه او بیت نه خاون وفات شو، خاون بوډا شو او دیسې راځي په بصیرتونو کې چې کله دا مریم پیدا شو نو پلار یې مړ شوی و، عمران مړ شوی و. نو د عمران په مخ کې وي مریم نه ده پیر شوی، ځکه بیا دا مسله راځي چې څوک به کفالت کوي خو پلار یې نشي، ځکه د کفالت مسله راغله. خو دلته دا کوم منښته چې شوی دی پکې دې شرط نه دی خو دی. بله مسله
منخت و صرف دا اللہ دا پارا کے دا غیر اللہ پا نمبنی دا کفر و شرک تا دا پلانی بابا پا نمو دا پلانی قبر و درگاہ پا نمو دا کفر دا و شرک تا زمان پا شرط کی دا نشتی دا قسی دریم مسئلہ منخت پورا کول واجب دی الا دا چی دا گناہ کاری نو بیا بے نو پورا کے من نذر ان یطیع اللہ فلیطیعہ ومن نذر ان یعصی اللہ فلا یعصی چاچی دا منخت اکڑا چیزا بدا اللہ یو عبادت کم لازم بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی او چاچی دیسی منخت اکڑا چیزا با گناہ کم نبیک یو صلی اللہ علیہ وسلم کدا کاروشو زبا دو سگرٹا دو ڈبی سگرٹا سکم پورا کئی بے نا کار دا گناہ دا با نا پورا کئی بلا مسئلہ پا منخت کی چیدی کم شے خاص کو او تعین دیو کم اقبا کئی دا یونیم را گرم شی یو بس کور کی چید غوا ولاری میخ ولاری وی که اللہ دغو کو زبا دغا لالک بیتا پوسونا کئی وی که غوا خروڑو دی پزی یا کنی دی پزی چید گرن لالکو یہ دی بزے بیزا نا تعین دیکھ رہے تعین چی دو کچھ دا دا اکا دیسی دی ویلے وی چیزا با سغوخا یا ساروے عام دی ویلے وی بیم سا خبر رو چی دیوی چی دا ساروے نبی اب آغا کے کدیسی دیوی چیزا با دا وخرا علماء دا بزا با غریبانانو تقسیموم نو دا پروگرام چی توکی نو پخپل پکی خوڑے شی نیشی خوڑے غریبانان پکی تو غریبانانو بے میں تقسیموم غریبانانو بے خوروم وہ کدی سی دیووی کیا دا کار اللہو کو نو زبد روٹی یا پروگرام کوم دی ملگرو لخپل و خپلوانو دیلا او پا عرف کے پروگرام دا گی توی جی سڑے پکی پخپل ہم نیشی خوری نو داغی نا خوڑیشی کنی شی داغی خوڑیش نور مسائل خود دا عام مسائل دا نظرانی و منخت سر تعلق ساتی نور مسائل خود دا